ză Căium Khan pe eu șer bandi eu cal căt căreu. Eu șer mi veleu. Șer mi veleu ce Gurba miro Sag waziro Mush darbani kunad Gurba miro Sag waziro Mush darbani kunad I hama arkane daulat khana birani kunad Chi pisho da wakhi badshawi Auspei wazirvi Au magai sau kidarai Wakhi dera prote se Pisho ta waayata me da de wakhi badshah gde Auspi ta waayata me da de wakhi wazir gde او مگه توایت وارا گوندی تا سوکیدار ہے تی گیر چاپیر گرزا سچل بوشی این ہما ارکان دولت خانہ بیرانی کند واللہ کا تر سہارا پوری تی کا پستر گو گورے تی کا بونو گورے دا شیر میں ویلے ہو سی ایڈی والا اولی کل دا دا غیب ملیکی چی دی ویل چه دا سگ وزیرو دی مولانا صاحب قیوم خان تا ویلی سگی ور تا ویلی اللہ خورنده باچهی و سترگی نوی وگونه او چه پزان پو ایدم دا شپی اونی وم دا شب قدر قلات ای بود سار را پسی ادر راگه وی یو کال بتا دل تا نظر بند مال دیر خدا آبادر والاو تا بمی تقریرون مقریرون کول رو را چه چر تا بی پجب خشه لگه دو مال بیر او رو یو لسمیاشت میں علتہ تیرے کرے دا یحییٰ خان پا مارشل لاکی میں کل کی تقریر کرے ہو او یو خبر میں کرے ہو یو چھ دا جشن پاکستان پا شپا دا پاکستان دا صدر پا کلبونوں کے پاگل ڈانس کی گی پاگل ڈانس پاگل ڈانس دیتا ہوئی چھ دا دوی دا خزو پر تو گونا یو بل سر بدل شی او مالدہ منظر مالی دلے دے دا مالی دلے تا سنگا لی دلے مالزف بجلگر کے امام او دا جشن پاکستان شپوا یو ایس ڈیو راتا ہوئے چی راشا کنا تا خود جمعی پور دیر چگی وحی چی بیگال در تا نوے تماشا ہو خیر ایس ڈیو پا سرکاری جیپ کے بوت لب او دا صدر کلب کے میں پا تلاو کی اغا پاگل ڈانس پا خپل اولی دے مارشاللہ کے رونی وما دا یحییٰ خان چراوینی وما دا کواڑ جیل تیکڑا مو جیل نا مارشاللہ کے عدالت کے پیش چے پیش اکڑم سلور تانے داران را سرا پیش او یوم بجسٹریٹ ہو زما دے دوارو لسنو تیت کڑے لگو لے ملا پکی لیچا کڑے لے دا بی کلاس او ایک کلاس کے خوز چار وقت پروتے مخون کئی نوکران با در تا ملاوی نرائی غوخا بخوری چرک با پکی خوری دا لیڈران بی کلاسونو تزی تاسو خیال را گا جی خبر زمان دا سپیرو دا جیل کوا اے لیڈر سے بی اونی وو لیڈر خدای دی بی خباسا خوی مزول اونی وو قسم پا خدای دی پا دی لیڈرانو کی یو داسیم نیولی وو چی چرک بی والا پا ڈونگا کی راود آگا با اڈو کش مارل ویبیدی کی یو کم دے دیکھ جیل سو پڑن تا بیوی چھ دا دو کیا پورا کا دا دا دوی جیل دے زما دے دوارو لاسونو تیت کڑائی لگو لے ویدہ سے چھ پیش اکڑا ما نا مارشاللہ عدالت والاو چھ ما تا دا سی کس پاسو کتا نا پولیس والاو تو ہی چھے تمہیں شرم نہیں آتی کولی یاد کڑی نا زما لاسونو نیت کڑائی سلورو تانے دارانو پا ما گوئی اکڑا چھ دا دا ویلی دی چه ده جشن پاکستان پشپا بانده ده صدر کلب نه صدر هاوس جوڑ کرده پا ده خبر پوئی ده ما خود صدر کلب ویلے ہو کنا سی ایڈی والاو صدر هاوس لکلے ہو نو صدر هاوس دامانا چه ده صدر پاکستان پا کور کے پاگل ڈانس کی نو توہین صدر شو چه توہین صدر شو نو سولا مارشاللہ کی ما پسے ورانڈ کو نو سلور تانے دارانو گوئیو کڑا پا ما چھے دا سیویلی مجسٹریٹو ایل چھے او جی ما پہ دس خط کڑے دا سیویلی مارشاللہ عدالت ما توئی چھے مولانا صاحب آپ پہلے آدمی ہیں کہ اگر آپ ان کے اوپر کچھ
ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं तो आपको इजाजत है। माई जी मुझे और कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, सिर्फ एक बात, इन लोगों पे आपने कलमे पढ़वा दिए, सलोर वालों थानेदारा में कलमे हुए मल, हमारे मुल्क में कलमा पढ़ना जो है ये इन लोगों की आदत बन चुकी है, ये हर वक्त झूठे कलमे पढ़ते हैं। आप बाहर से तीन पत्थर मंगवाए, वेल वो क्या है, मल फिर मैं आपको बताता हूं, वे ले आओ भाई सड़े ओले गलो द्रे कहानी रहो रुम्बी थानेदार ला मिलास के वर्क माल हुआ है, वेल जी कलीमा हो मैं वाला कर कलीमा हो तार वक्त है आ मेजर वर्त वही छे दागा मेजर मेजर मिया खान नाम हुआ और कर्नल गले नास को आ मेजर वर्त वही छे, ये मौलाना साहब जो कुछ कहते हैं वो बोलते जाओ नहीं तो अभी तुम्हें जहन्नम बेचता जहन बस अलीम पैरश वेल सूकू मालूम आया चियो दुआ द्रे माँ दे खज पदरे कानी तला के चिता टके करे बस अगम वैलियो द्वादरे द्वैम वैलियो द्वादरे द्रेम सलोरम द मजिस्ट्रेट नंबर रहा माल दलम वर्क स्ताश पप अंगू के वा माँ जलसा पर टल के कोला और ताद द्वी पर अपोट बांधे दस्खत करे तो मौजूद भी समा जल सके वेल माँ खुजी ने वाद करे दे आ मजिस्ट्रेट वेल माँ ने वाद माल चन्ने वे तलाकी शेख भाई आ मेजर वर्त आवाज उखड़ो बोलो भाई टाइम जाया मत करो पा मजिस्ट्रेट में द्री कहानी उगुर मालो से कप मा गुरजो जेम गुरजोम जो माँ सदर हाउस ने दे याद करे माँ सदर क्लब याद करे जो माँ पे खबर पहुंच गई मुंगसरम दा किसी शी आ कम मैदान दे ची मुलाप के ताना रुस्त पाते शेर दा बनूरी से बुगो रदा जेल तलो दे दैम पर जेलों नो क्या चोले तासु ख्याल रहा है नो अर्ज में दाद है अजीजानो जो उलमा अगर पैस मैदान के ओ पैस कुर्बाने के चाह न रुस्त नहीं दी पाती शी चाह न रुस्त नहीं दी पाती द दे वजना खबर डेरी दी कोई उठ के मैं आखिरी के हुआ हो रही चितासो तेरे तलखियाने हेरे कई देखे शक निश्चित चे तबाही तोर मुंगे टोल खपाऊ बदा खबर आवा शेख हदीस से बो वाले चे सहाबाओं के में इख्तलाफात हो एमए मुज्तहिदीनों के मो फलान एमए मुज्तहिदीनों के कोई इख्तलाफ मो और इमाम शाफी और इमाम अबू हनीफा इख्तलाफ सुमर उज्जत इख्तलाफ हो पर मसाइलों के और जुजियातों के लेकिन दे इमाम शाफी ईमान दे कतल हो चे दे इमाम से कबर तबलाड़ो द्वारा का तनफ बेकोल और रफौलिया देन बेनकोल चे दा रफौलिया देन दद मजहब नो माल दद कबर न हया राजी तासो ख्याल रहा आगा खबरें प्रेदा आगा इख्तलाफात जुदाऊ आगा खलक जुदाऊ अब यगा तीर सूची मिमी न पगला अगला आकड़ा उस पदरस जहान रसवाद पगला नदा मशोक कप बहाद सर मुंदेशी मा रहमान व तवेड़िया द बहा नदा जमुंगों ने इख्तलाफ द चाने के पयोबलम सरा खटे तपले कहना जी बलदा चिद मौलाना फजर अमान और ददे बुजुर्गान मंस के इख्तलाफ द सो जयगीर शरीक नो बल सनो बल सनो खुस नजरियाती खबर आवा अल्हम्दुलिल्लाह चा खुदा खत्म कर आओ दरखास्ती साहब दे खुदा पाके उसल काला उम्र नूर मुगत की ख्याल अमरा गए जी दागो उम्र दे खुदा नूर मुंग द पारा उगत की आओ उस ब पदे मैदान के मुंग और तासु मजल कहू तो मजल ब अला कोले शू चिमे वेद आजाद हजवान खोड़ ले शी मे वेद आजाद हजवान खोड़ ले शी पखपला दखपल बाग नच जागान शड़ ले शी पाकिस्तान जमुन बाग दे ददे मेवे बा अला मुंग खुरुच दा जागान ते वो शड़ द नवाज शरीफ तकरीर में आगा और जोरे दो द मौलाना फजल रहमान साहब डेर यार दे वेचे मंगकोर के टीवी खुनिश्ता खुद गावंडी का रतले हम मैं चिदा तकरीर है वावर वेचे वन डेश खुराक खुराई वन डेश वन डेश वन डेश दा माना दा चिया और तरकारी खुराई न द तदावे मैं चिदा तपोस्ते होगा चिदा दी मुंगले वेली हो कजान लदी उम वेली दी देखो गोरई
دلتا آغا ورز یو واده شوه ده ده یو شپه در اوٹای اول لکه روپای بلو ده انتر کان ده یو شپه در اوٹای اول لکه روپای بلو او ده تال وزیران صاحبان پکه ناس تو چه ده چا بجلی ارزانول او چا اوڑا ارزانول او چا تیپر ارزانول مونگ چه طالبانو نوگی عمر چکی سر بم روٹای خوڑا زکا چه نور بسنو اس تالا قرآن در کوم چه اوگی سر روٹای خوڑای شی اوگم اتیا روپای کلو شو پا دا ون دیش که دا پیسو بسارا تولا کابینا موجود آوا اول لکا روپای بل دیوش پیدا روٹای اول لکا نو عزیزانو عرض می داو چه دا تول دا مداریانو دب دبه ده لگیا ده غگی اس نواز شریفم وی چه زبا پا آرام نکنم چه اسلام راوالم نو اسلام آده زیاولک سه بوخ که بمای او خبر کولا چه اسلام که چرته په ساروی را روان ویم تا روس برا رسیدلی وی نو تو خواه انتها تا او رسیده کننو اوس بیچنگ را ولی خو گرز ور که ولی کن نو گرز چه ور کو دیخواه گوری گرز ولی دا ور کو چه اکشیدنت کشی نو دیات و قصص بی یعنی اکان اتلو تلو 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 نو دا مرمڑی پلارمڑی پس اوز دا ڈرائیور سر دوله سو روپای تنخواهی داغا آغا نکب ایک لاک ستر ازار روپای ورکی نو چه دا چه جوڑ شوی نو درباری مولیانی والا را پیدا کرد او پتی وی را وست چه جی دا دیت دا بورکی سوک مالک بورکی او که ڈرائیور بورکی او ایک بٹا تین بده ورکی او ایک بٹا دو بپلانه ورکی او ایک بٹا پلانه بپلانه ورکی او درباریانو پیدا تقریب شروع دای اونه وی چه پا دی ملک زنا دیره دا که اکسیدنتو ندیر دی ناول اڈیننس دا زنا پکارو که دا اکسیدنت پکارو ننانوے فیصد پاکستان غل دے دیکھا نده ننانوے فیصد غل دے نو دا اڈیننس دا غلا دا لاس پریکولو دیر ضروری ہو او که دا اکسیدنت دیر ضروری دا دا سی شیو لکه بوٹو سی پا وقت که رویت حلال کمیٹی جوڑا شوا نو گورنل صاحب ما تا وی چه نو سوار ای داد اسلام امرا نوستو حلال کمیٹیم جوڑا کرک میاشتو حسابو نبکی اختر و روجه با ٹیچ والکا دیکھو اگر دادا بزرگان ناس دی پا دی ملک دی طول ملک یو روجه یا یو اختر کول سا فرض دی که دی طول پاکستان یو اختر که دل فرض دی واجب دی سنت دی یو روجه که دل فرض واجب سنت سومو لی رویتی ہی وافتیرو لی رویتی ہی چامیاشتو لی دا روجه کئی چامیاشتو لی دا اختر کئی چاند علی دل اخلاص ما پا دی خبر پوئی گئی کن رویتی حلال رویتی حلال والا بناستو پا کراچائی کے او پا پلازو کے بناست نو دلتا میاش گوری مور مڑے پلار مڑے داغا دا کراچائی پلازی تا ٹیلیفون بچوک ملاوی دلتا راوستی سے پسیکیٹ کے ناس کی مالدامیر سے پبم ہولا گئی خو قاسم علی خان جماعت تارا چاہی کن نو پا مابد خان جماعت کیا غر ہوئے تیلال والا اخپلو کے پرزونے اکڑے دام پکے ہو پا کشتائی شو کینے کینے خویم رکھا پرزونے اکڑے اخپلو کے تاسو خیال را گئی جی ولدہ اسلام امراوستو کن نو دا نواز شریف اسلام چه و اغا ڈرائیور دا پا رو تاسو خیال را گئی جی اغا لاس پر کول واو رے چه تر سو پورے غلن لاس نئی غس او زناکار بر سر عام سنگسار نئی واللہ چه دا ملک پا بلا وارا وی چه وی نمانا نا دا پاکستان حکومت تراغ امانم چه تر سو اللہ غلن لاس نئی غس کرے او زناکار سنگسار کرے نہیں نو میوی دازاد حغزوانان خوڑلیشی پخ پلا دخ پل باغنا چیز آغان شڑلیشی پا دغی خم زمون کور ران کو مالانا بیجیگر و مالانا پلانے و مالانا وکی دی یو منٹ رد تنگ شو تو بینا چربا مولوینا چی مالیار چی شکوی غوٹای دا گلو مالیار نده مالیار چی شکوی غوٹای دا گلو مالیار نده
په ګل چې وي غم جن هغه مالیار ګڼلی شي. که دا ملک که اسلام در ته ګل ښکاري خو ځان به پی غم جن کوي او کنی والله کې را ټینګ کوي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. نن دا اجتماع انسانی تدبیر داو چې بنظیر راغلی 15 کالو لوا او تقدیر په شلو میاشتو کې دوړه کړه. انسانی تدبیر د جنیجو داو چې راغلی 15 کالو لوا او تقدیر په 15 ورځو کې گرنجیه تی جوړ کو. اوس تدبیر داده چې نواز شریف باری اکثریت سرا د پاکستان وزیر اعظم دی نو دی خو به خامخا 15 کاله تیری. اوس تقدیر بګوره چې دوی دا الیکشن کړی په کومې صفایي سره دی. دی د لستوڼو مارانو دا الیکشن کړی په کم رنګ او په کومې صفایي باندې دی. پاس زوما او په ګډېدو دوی شو چې مونږ پاس یو. هلته طاقت د دوی لاس کې او ما د دوی مقابله نشوه کولی ځکه چې ډولکي سورني چا سره یي نو زه د خولې ډولکی که غږوم نو هغه آواز خو څوک نه اوري که نو سورني ټول دوی سره و. ریډیو سورنی دوی سره و، ټي وي سورنی دوی سره و، د حکومت سورنی دوی سره و، د اخباراتو سورنی دوی سره و. بیا چې په کومو کومو سټېشنونو دوی هغه اعلانات رکاو کړي و نو سوچ یې پرې کولو. تاسو خیال راغی نو دا سوچ سمجه سکیم لاندې یو پلاننګ و چې د صدر پاکستان د سوري لاندې جوړ شوی و چې داسې به کوو. دا مولانا فضل الرحمان ته د الیکشن نه دوه میاشتې مخکې ما ویلي چې ما ته یو ذمهوار سړي وویلی چې اشنا د پوی که آی جی آی سره نه ملګری کیږي نو دی به فیل کیږي. څنګه به فیل کیږي؟ ویل ته به یې وګورې پلانې نشي ګټلی، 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 دا به فیل کیږي یا به د آی جی آی سره ملګرتیا کوي. نو مال آی جی آی سره ملګرتیا خو څه اصولو باندې به کیږي کنه؟ لکه زمونږ صوبه سرحد چیف منسٹر صاحب دارالعلوم میں سرحد ته راغلی څنګه چل کوئ جی ما څنګه چل وکړو څه چل وکړو؟ آخر مونږ هم ما ته ګورئ مونږ هم مجلس کې ښځې ناستې وې نو چا لیوړی راوړی او تقسیمولی چې تقسیمولی یو ښځه پکې کڼه وه په غوږونو نو هغې نه به تیر شو سړی نورو له بیا ورکړي نو کڼه ورته وایي چې د کڼې هم څه ګڼې که نه دېله هم څه ریوړی ورکې که نه ورکې نو ما وایي چې نواب صاحب د کڼې هم څه ګڼې که نه وایي چې نه دا ټول ما ته پرېږدئ چې زه یې وګټم نو زه به بیا تاسو له پرېږدم په تاسو به یې وګټم. دا الفاظ مال مونږ سوالګر نه یو. مونږ اسملو ته سړي پلاتونو پرمټونو ته نه لیږو. مونږ اتمام حجت کوو چې سبا خدای دا ونه وایي چې قوم د بېدینۍ په دریاب کې ډوبېده، غرقېده او تباه کېده او تاسو په جوماتونو کې ناست وئ ولې نه وئ راوتي. مونږ اتمام حجت کوو. پرون دې ولیده زمونږ د اسمبلۍ ممبران چې د ټول پاکستان ممبران د غویانو په شان په منډۍ کې خرڅېده او ستا د جمعیت ممبران په سرک ګرځېده چا جرت نشو کولی چې ورسره خبر وکړي هم لیده. تاسو خیال راغلی دا ټول وګورئ که د قبایلو ممبران دي او که د سټلریو ممبران دي ټول د غویانو غوندې خرڅېده. الحمدلله خدای د جمعیت العلماء اسلام په لمن داغ لګېدو ته پرېنه. دا بزرگان او دا لوی لوی کمیسونه او سپین سپین پټکی دا کلاو ګرځېده. نسوات کې چا پټ کړي وو، نل د پینټرکان کې چا پټ کړي وو،
نه په پنډای کې او نه په مری کې چاپټ کړیو پلاو ناستو چا جرأت نشو کوله چې راغلی وی چې دا 2 کروڑ روپۍ والا پیشکش پکې یو دو ته شوی و خو هغې داسې جواب ورکړی و چې الله دې امان راکړي. تاسو خیال راغی؟ نو عرض مې داو څه شی به تا ته بیا پته ویم که نه جومات د وینا نه دی. عرض مې داو عزیزانو چې بیا په موږ یو دا اعتراض و چې تاسو کې خو هم دوه ډلې دي، اگر چې کومه ډله لویه اعتراض کوونکې ده. یو خبره مې دې حضرت ته کړې وه، ما وی چې په دې ملک کې داسې په ایماندارۍ الیکشن اډو چا کړی نه دی لکه چې تاسو وکړو. وی چې ولې الیکشن خو ډېر ښه شوی، ما ډېر اعلی انتخابی نشان چې سړی ورکوي نو هغه ایمان هم وي. ټیک ده، زمونږ انتخابی نشان که قجوره وه په 70 کې نو زمونږ ایمان هم د قجورې والا د ملک سره وو که نو. که زمونږ انتخابی نشان اوس کتاب و نو زمونږ ایمان هم کتاب دی. دغه کتاب مونږ سره په جومات کې هم دی، دا په مدرسه کې هم دی، دا طالبانو ته هم وایو، دا په خپله هم وایو، او دا په دې ملک کې راوستل هم غواړو. ستاسو انتخابی نشانات دوو، یو سیکل و یو لاټین و. ما وی چې حکومت هم راغی نو بجلی پټرول هم ګران کړو 50%، نو خلق هم سیکل ته کینول کیم نول. ویل یاره جی مال خبره بله خبره مخکې اوره، انتخابی نشان هم سیکلو دا خو بیوقوف قوم دی، د زړې ګډې زامن دي، هر چا پسې بین بین نارې وی که نه جی. دوی به هغه وخت کې وی سیکل، ما سیکل خو پنچری دین بیختی وزا واحد سورلی سیکل دی چا دومره آرامي شی دی چې پنچر شي سټاپنی ورسره نشته په اوږه به وړي. تاسو خیال نو مال پټرول هم 50% ګران کړه نو خلق هم سیکل ته کینول. آفرین، رښتیا هم انتخابی نشان چې کوم ورکړی و هم رښتیا کړ. دویم لاټین، لاټین جی لاټین ډېر ښه شی دی، لاټین ډېر ښه شی دی، وګوره بلیږي او پلانې مال ډېر ښه شی. نو بجلی هم ګرانه کړه خلق هم لاټین ته کینول. تاسو خیال راغی؟ نو دوه انتخابی نشانونه مو پکې دواړه هم رښتیا کړ. یو انتخابی نشان لا پکې ډیوه هم وه، مال دې ته لا خانه خراب ته وګوره اوس هم غر کې مونږ سې راندي یو نظر نه لګي ته مو ډیوه ته کینې. یو پکې ډیوه وه، نو هغه رانه په ژوند مړی جوړ کړی و چې په قبر دا ډیوه به بلیږي. دیکھو وګوره عزیزانو، عرض میں داو چې دا قوم ټول عمر د دې خلقو د لاسه دوکه شوی. جمعیت د شیخ الهند رحمت الله علیه د زمانې نه را روان دی. شیخ الهند زموږ د بعضې ملګري دلته وایي ملا پکې څه کړي. ملا هغه سړی چې تلا د مور په غیږ کې وي او ملا د مالټې په جیل کې قید و که نو. تلا پیدام نه وي او ملا د مالټې په جیل کې قید و. بیا تلا د مور په غیږ کې وي او مولانا مدنی د انګریز په جیلونو کې پروت و. او عمل یې څه و چې د شپې په یو بجه به هم جیل نه راخلاص شو نو کور ته به نه تلو، دارالعلوم ته به راغی او ټلی به وغږېده او طالبان به راجمع کړه او په یو بجه به سبق شروع. تاسو خیال راغی؟ نو تلا پیدا هم نه وي چې حضرت مدنی د انګریزانو په جیلونو کې پروت و. مفتی محمود د پاکستان په جیلونو کې پروت و. د ضیاء الحق په مارشل لا کې تاسو مزې کولې
او فلرامان داری پور پا جیل کے پروتو تاسو خیال راگا جی دا داری پور پا جیل کے پروتو او چه دا جیل نراواتو نو سو میاشتی بیا پا اسپتالونو کے پروتو